سلامونه احترامات ګرانو کتونکو، زه هم سید شهابالدین دا موجود یم نشاط چور منګوره کې. کتونکو تاسو ته معلومه ده چې د حکومت لاړخه د ملکن ډیویژن چې کوم آئینی حیثیت و د آرټیکل 246 اور 247 تحت هغه ختم کړی دی، او په دې 30 جون باندې د هغې هغه میعاد هم ختمیږي، او د 1 جولای نه به بیا په ملکن ډیویژن کې هر قسمه ټیکسونه هغه نافذ شي. د دغې سره سره به چې کوم کسټم شور ګاډي دي، کوم ته چې موږ نان کسټم پیډ ګاډي وایو، دغه به هم غیر قانوني وګرځولی شي. په هغې باندې به بیا په لکاو روپۍ باندې کسټم هغې غواړي، هغې به کسټم ورکوي. که کسټم څوک نه ورکوي نو بیا به په هغې پابندي لګي او دغه ګاډي به غیر قانوني ګرځولی کېږي. د دې نه علاوه به دلته کې چې کوم جنرل سیلس ټیکس دی، سیلس ټیکس دی، انکم ټیکس دی، او کسټم اکټ دی، د هغې هغه دفتر به دلته راشي. دلته به هر نمونه چې څومره قسمه ټیکسونه دي هغه ټول ټیکسونه به دلته کې نافذ شي، او د خلکو دپاره به یو ډېره لویه ستړي جوړي شي. کتونکو تاسو ته معلومه ده چې د دغې حکومتي عمل خلاف په ملکن ډیویژن کې چې پای کې سوات، بونیر، شانګله، دیر، چترال، ملکن، باجوړ دا ټولې ضلعې شاملې دي، په هغې کې نن شټر ډاون هړتال دی، ټول کاروباري ادارې بندې دي، دکانونه بند دي، بازارونه بند دي. دغه شان وکیلانو هم چې کوم دی د عدالتونو نه بایکاټ کړی دی، پرایویټ سکولونه هم بند دي، کالجونه هم بند دي. د دې نه علاوه چې څومره هم ماربلز انډسټري ده یا سلک انډسټري ده یا واړه واړه نور صنعتونه دي، نو هغې هم خپل دکانونه هغه بند کړي دي. هړتال څومره حده پورې کامیاب دی، او د دې هړتال چې کوم دی په حکومتي چارواکو باندې به د دې څومره حده پورې اثر پرېوځي، په دې حواله سره به مونږ د سوات چې کوم سینیئر صحافي دی نیاز احمد خان دغه نه به تفصیلات اخلو چې د دې هړتال او د دې شټر ډاون او د دې احتجاج چې کوم خاموش احتجاج وشو د دې به په مرکزي حکومت او په صوبایي حکومت باندې څومره اثر پرېوځي. مننه شاب صاحب، اصل کې داسې ده چې کله په ملکن ډیویژن کې د ټیکس اعلان شو کال 2018 کې چې کوم هغه آئینی ترمیم وشو، هغه وخت کې مې احتجاجونه وشو. بیا کال 2023 کې هغه موده ختم شوه او بیا لګېدو امکان و، نو ډېر سخت احتجاجونه وشو. دا چا وکم بنو یو کال یې پکې وغځو وس چې دی نو د جون نه یعنی 1 جولای نه به داسې به ټوله په ټیکس کې راشي. په دې باندې چې دی نو میټینګونه وشو او فاټریټ فیډریشن چې دی نو هغه دا یو قسم غټ اعلان یې وکړو، او ملکن ډیویژن دغه ضلعو خلکو هغې ته لبیک ویل. او ځکه یې ورته ووي چې دې ډېر شی وجوهات دي. یو په دې وطن کې ډېره زیاته ګرانی ده، بجلی ستا ګرانه ده، ګیس ستا ګران دی، ژوند چې دی هغه مشکل دی، تنخواګانې کمې دي، نو خلک په دغې باندې په تکلیف کې دی. پټرول روزانه ګرانی کې بیا که دلته کې ټیکس راغی نو د دې سره سره به یو غټه اهم خبره دا ده چې کوم نان کسټم پیډ ګاډي دي هغه به لګولو دي، هغه به هم چې دی نو غیر قانوني شي، او د هغو نه به د ټیکس اخیستو هغه سلسله شروع شي. ستا د بجلی په بل کې به چې دی جی ایس ټي شامله کړی شي، ستا په ګیس کې بل کې به جی ایس ټي شامله کړی شي. هر دکاندار چې هغه د 1 لاک یا 1.5 لاک نه سیوا سیل کوي، یعنی که هغه د بیکری ده، که هغه د چینی دکان دی، که د زرګرۍ دکان دی، هغې باندې به چې دی نو هم دا لګو شي چې تاسو کیش نومو ساتئ او د هغې ریکارډ ساتئ او سالانه د ماهانه مو دغه راکوئ، حساب کتاب راکوئ، هغه به هم چې دی نو دلته کې لګو شي. نو دا مسله د عامو خلکو سره ده، د عوامو سره ده. ګو چې اوس هم چې دی نو د سوات او د ملکن ډیویژن خلکو 80% ټیکس منی، ځکه چې هغه د شربت یو بوتل دی په هغې کې ټیکس دی، که هغه پی علی وچ پی علی یا کلام ده پی علی په هغې کې په ډبو کې هغې کې ټیکس دی، که هغه پیټرول علی په هغې کې ټیکس دی، یعنی تقریبا که ډوډۍ علی او که غوښه علی په هغې کې هم ټیکس دی، ځکه چې کوم څاروي وړي را وړي د هغې ته ټیکسونه اخیستی کېږي. اوس که دا ټیکسونه ولګېدل نو دا به ډوره مسله جوړه شي. نو عام خلک د هغې سره بالکل شریک دی، او که هغې د سیول نه پرمانه اعلان کوي او یا که خلک راوځي نو حالات دې ته بالکل جوړ دي چې دا خلک به راوځي، سړکونه به بندېږي. سوات سیما یا ملکن ډیویژن سیما دا یو تاریخ پاتې کړی دی، که مونږ لاړ شو هغه کال 1993 ته د مولانا سفی محمد نوال او د مولانا فضل الله پورې، نو هغې هم چې دی د خلکو مسلې چوتې کړې او د خلکو سره برګرې شو. نو اوس چې دی نو عبدالرحیم چې کومه مسله چوتې کړې د خلکو مسله ده،
او غسر پلیټ فارم به بار فارم وشتا خلک غسر منګری دي نو مې به چې دا غتر په لاټ شي یا ست در توه یګا د فرص کا دا خلک راوځي لکه څنګه په کشمیر کې سچويشن جوړ کوي نو آیا تاسو دا ګومان دي چې را در توه د کشمیر وو د زیات ته پیدا کیږي دا غي نه مسخ جوړي د مافیات دا ده وجه دا ده چې په کشمیر کې دا غي ته په کال 2014 کې تله مو دا خلکو نه आवाज اغستې شه او هغه وی چې را په دریای نیلم باندې زمونږه یو ډیم جوړ شوی دی او زمونږه په یو روپۍ او 50 پیسې باندې بجلی دی همونه په یو لس 200 روپۍ راکې نو موږ دې کې ریلټي وړو دا خلکو आवाज چې دی هغه میډیا نه چوتاو او پابندی وا ځکه چې دا سنسټیو علاقه ده په خپل تل مو موږ هم نه پرې خوړو هغه نن په داسې شکل کې رااله چې خلکو احتجاج وکړو بس په خیبر پختونخوا کې او په پاکستان کې سیاسي حالات هم ټیک لري یو سیاسي پارټي دا چې هغه تمبولای شي دا هغه اوس په پاور کې راغلی دا په صوبایي حکومت کې راغلا هغه هم دې ته شی ور کوي چې راځي حالات خراب شي بیا داسې بیرونی قوتونه دي هغه هم د غوړې چې را پدې وطن کې پدې سیمه کې حالات چې نه ټیک شي ځکه چې دا ته کې هغه د چین او د امریکای او د انډیا او د خپل خپل مفادات دی افغانستان مونږ ته پروت هغه هم چې د افغانستان کې خپل مفادات دي د وړو د بحران چې راغلی افغانستان چې دین وو هغه د وړو بندي هغه د شرګان بندي نو هغه وړو ارزانو شو د مسرار سشتا نو هغه صورت یې هم ده نو دا هغه ته خو چې دین هغه د تیلو کاربور کې نو زه ګڼم چې را د باغینم بد حد بدتر حالات دي ځکه چې د تګ د خلکو سره وسلې وشتا د خلکو چې دین درې سلور مومنټونه لیدلې طالبانایزیشن هم لیدلې د حکومت خلاف چې دین هغه نه پرتیم لیدلې او سیاسي حکومت ته نه هغه سیاسي مخالفت په کوم بالکل شامل دي نو دا ډیر زیات خطرناک ورته حالي کې په دې وخت پلند ورته کې حکومت په دې واځي پالیسی اوراونه واستګه او څنګه غواړم چې دا به ټول ټیکسونه راشي وې ته به دا کمر کوه ته کې ته به ته تیار شي نو دا خلک دې ته تیاری چې دا څه ټیکسونه مو ولګو سو پاتې کو او سبا چې دا جاری وساتو دا ایم ای پم چې دا ټیک ټاک پرشر ده نو دا ډیره مشکل ده حکومت ته چې دا مکمل ټیکسونه نه پېسي او د دې اړتال وسره اثري او دا به چې دا خلکو ته سہولت ورکړي کتون کو تاسو دا نیاز احمد خان خبرې واورې دي هغه ډیر پر ډیټیل سره خبرې وکړې دا وخه موږ ګورو چې د منګور خار په شمول په ټول ملکند ډیویژن کې 48 روان دي او دا صرف شټر ډاون 48 دي کولی چې کوم تاجر برادری دا د ملکند ډیویژن د تاجرانو چې کوم مشر دی عبدالرحیم هغه په واضحه دا اعلان کړی دی چې کا بلفرس کا حکومت دغه د ټیکسونو دغه خپل فیصله دغه واپس ونه واستانو په را روانه مرحله کې به نه صرف په یجام هړتال کیږي بلکې د دې سره سره به د ملکن ډیویژن پنکاو خلک راوځي او دغه خلک به بیا د سیول نافرمانی نه هم درېغ نه کوي تر دې دمه پورې چې کوم احتجاج روان دی نو د صوبایي حکومت له اړخه هم او د وفاقي حکومت له اړخه هم څه قسمه موقع مخې ته نه دی راغلی او په دغې باندې خاموشي اختیار شوې ده تیر ورځو کې یو کانفرنس هم وشو چې پای کې قومي اسمبلی ممبران هم د صوبایي اسمبلی ممبران هم او هغې هم څه داسې خلکو له تسلي بخه جواب نه دی ورکړی ځکه چې ایم این ایس چې دي نو هغه ټول په اپوزیشن کې دي خو ولې صوبایي حکومت چې دی نو هغه خو د طارق انصاف دی او فضل حکیم چې کوم اوس صوبایي وزیر دی هغه هم صدا سے تسلی بخش جواب درې ور کړې خدا یقین دی هني ور کړې خدا چیرې مونږ به په دغه حواله سره خبرې اترې کو او کبیل پرس کا دا خبرې اترې نکېږي او د قوم چې کم راوته ری د دغه هړتال په نتیجه کې دغه د ټیکس په فیصله واپس نه غسته کیږي یا د ټیم نور ور کړیږي د دې سره به حالات چې دی هغه کړکې جن کیږي او خچره چې کم په کشمیر کې کم صورتحال پیدا شوه او نو خدای مکه چې دغه صورتحال دلته پیدا نشي حاجی محمد عثمان دره ته وایي چې هړتال سمره حد پورې کامیاب دی او کبیل پرس کې پرې هړتال هم حکومت چې کوم دی وګ نه کوي نو بیا بل آئندل حمل چې کوم عبدالرحیم صاحب اعلان وکړو چې موږ به شدید احتجاج کوو او دغه شان سیول نه پرمانی به کوو تاسو مو سره ملګری ان شاء الله تعالی زموږ دا شګلډون هړتال کامیاب هم دی دا به کامیاب وي او که مزید نور سره مت دا دریم به هم مرزو هر دغه به کوو او بل دا موږ د حکومت ته مطالبه کوو چې دا یو غریب زم علاقه ده دی په کم قانون په کم نغمن ټکس لګي
او دلته کې ماته سیلابونه راغلي دا خلک مصیبتونو سره درچار دي هر قسمه مصیبتونه دي باندې راغلي اپریشن چې د کم سہولت ورکو د کم انډستری ولګه نن زمونږ د اسپیټال حال وګوره ماره کوشن خراب دي غریب ته هیڅ قسمه سہولت نشته نن زه د افسران ته په خپل ایم ایم پی ای وضعیت د خپل دا کم کې خپل سہولتونه کم کې خپل پروټوکول کم کې غریب لیدل کېږي نن د انډستری ولګه نن د سلو مزدورانو انډستری په سوات کې نشته نن ته مزدور ته دغه نشته نن چې کم بل راشي په غریب پسې دا په کور کې جنازه راشي هغه داسې کم کوي خدای څه وکړم د خپل بچي نه پنکه خرڅوي د خپل بچي نه هر څه خرڅوي او بل داخلوي سبا پسې د ګیس بل راشي هغه غریب کره بله جنازه راشي نن د بلونو د ټکسونو د حل دی او نن زه د حکومت ته یم چې نن تاسو د الله سره د اعلاني جنګ کوئ د سود ختم کوي تاسو د پاکستان بچی بچی په سود اخته کړی دی د ایم ایس سره مطالبه کوئ پیسې دی او بچی د نن د پاکستان بچی تاسو په سود اخته کړی په خپله په سود اخته د الله اعلاني جنګ ختم کوي د سود ختم کوي خپل ما خپل سہولتونه ختم کوي نن ټوټوټولې ختم کوي نن د خپل دا ختم کوي تاسو د سواد د ځای علاقې سره نور ټیکسونه مزید لګوئ نور ټیکسونه موږ هیڅ قسمه ټیکسونه مزید برداشت کول نه شو برداشت کولی او نور ته تیار یو او دې نه زیات درته که موږ په دې راځي موږ مته هر قسم دا تیار یو قربانې ته دا به ورکو انشاءالله د آل سواد دودی اسوسیشن سره موجود دی درته وایي چې دغه په مرتال دی سوبر حدا پورې تاسو کامیاب کړئ او په بل پر کومه هړتال وګورئ شو نو اندره هبل په بیا د تجربه صحیح بسم الله الرحمن الرحیم ان شاء الله دا څنګه هړتال چینل شو نو د دې نه زیات وګ کیږي خو څنګه زه د حکومت د تاسو علاقې کومه او دا سونه تاجران چې موږ متفق شو نو موږ ته کارخانه چې دې تل تنشتا موږ ته مراعات نشتا موږ ته هر سہولت نشتا موږ ګیز زمونږ دی زمرد زمونږ دی موږ ته تاسو سوت په خپل ګریوان کې وکی نو دلته تیل لتی زنا زمونږ خپل دی ګیز زمونږ خپل دی زمرد زمونږ خپل دی او هغه په موږ باندې پټل بل منګای باندې ټیکس لګیدل دی ولې په 200 روپے باندې زمونږ د ګیسو یونټو موږ ته په 300 روپے باندې یونټ لګیدل دی دلته بجلی چې دا هغه زمونږ ته هغه په موږ باندې ډبل قیمت باندې خرڅی کی نه آیا موږ د ټیکسونو د څنګه تیار شو آیا پاکستان په موږ باندې ټیکس په کوم قانون باندې لګای ټیکس موږ له اړو پکار دی موږ هر شي نه مستند نه یو موږ منو من پاکستان منو من دا پاکستان قانون آئین منو خو آئین قانون من دا منی ولی من دا منی چو من عجزانا نیو من دا کرخانه نشتا من دا دلتا مراد نشتا من سرا دا غریب عجز ظلم زیاده من دا مرین نسی او من راکا گی آیا تما چی پر مستاب تا خواسا پل لے چیزا تا سو بانده میرا بانی وکی پا دے خلکو بانده لگی نظر آسانی وکی دا پل امپیاغان تا سوال اپل کو چو حکومت زما دے امپیاتوب زما دے امپیاگان زما ناستی ٹیکس پا ما لگی پا کب قانون پا ما ٹیکس لگی ذرا دی ملک پا چینے نا منات شما ندی پا ما باندے ونی ٹیکس لگی پا ما باندے ٹیکس لگی دل دے لنن نا نا ٹون مر پا 300 روپے یو یونٹ داخل ہوں نظر میں نبانی سوال اپل کو نا سنگا حکومت چی نا سنگا تاجران چی لگوان چی دی انشاءاللہ آئندہ اندہ عمل داوشو اور دین سیاد ویمون انشاءاللہ مکہو ظالمانه ټیکس نه منو نه منو نه منو ټیکس نه منظور نه منو نه منو پورا بنیادی خبر دا چې کلا 69 کې سواد پاکستان سر اخلاق کو په زور باندې رااله سوادیان باوزر آی وقی او یو اگریمنٹ شو چې موږ به په سل کاله سواد ملکن ډیجیټل ټیکس نه راوړو دا ریاست پاکستان چوته موږ وایو هغې د خپل ژبې نه وتښتل لکه څنګه زید خان چې وې چې بای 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 پاکستان بیا به موږ دې نه مجبوره کوي موږ خوش آمدې پاکستان ته موږ پاکستان منو په هر جوړ منو چونکې دا ظالمانه ټیکس ټینګ کړه نه نو ظالمانه ټیکس هیڅ کله نه منو ولې چې ټیکسونه زونه بیټې په مخ پار سکسي او کسٹم ایکټ کا دا سیزون چې موږ ته راځي کنه دا موږ بالکل تیار نه یو دکانداران غریباران جاړي دا هغوی خپل کرایي خپل هغه رزق نشي پیدا نو چې ټیکس په کم نه ورکوي اورې او دا یو مشکل دی چې قوم قوم شو دا شبکې چې قوم قوم نه راوته کم نه کوي ولې دیا به کې آیي ترمیم په چې شاید ترمیم باید نه کېږي نو دا به دا کېږي چونکې د قوم ته زما اپیل دی چې بھائی راوځو او چې ټیکس نه منظور دا یو چغه ټیکس نه منظور مهرباني
کتونکو تاسو دا تاجرانو او د دې ځی خلکو خبرې هم اوریدې او خلک چې کوم دی نو ډېر لوی په تشویش کې دي او دغه شان په غوسه کې هم دي او د هغې وینا دا ده که بالفرض کا حکومت په زور زبردستۍ د دغه ټیکس نفاذ کوي نو خدشه ده چې سیول نافرمانی وشي او بیا حکومت ته چې کوم دی ډېر لوی ستړی جوړ شي. نو پکار دا ده چې حکومت دا وفاقي حکومت دی که صوبایي حکومت دی هغه دی د دې ځي د تاجرانو د دې ځي د وکیلانو د دې ځي د سیاسي مشرانو سره جرګه او مرکه وکړي او د دې د یو داسې حل وباسي چې په دې وطن کې دوباره د امن او امان حالات هغه خراب نه شي. اجازت برا کوي. الله په امان.